بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن جمعه ده، د روان مریض کال د لیندۍ 14مه او د 2020 میلادي کال د نومبر څلېرویشتمه په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د سیمې هیوادونو ته د زلمي خلیلزاد تازه سفر. نتیجې از مذاکرات نفسگیری که با طالبان داشتن و امضای موافقتنامه دوحه داشته باشه. د امرولا صالح لهاتو د خلکو رضایت. کاهش هم پیدا کرده و تانسته تا حد زیادی از جرایم جلوگیری کنه. حداقل حداقل 50% دارا میره در کشور ما بیاره. د افغانستان د لومړنۍ جنرال سهیلا صدیقی مړینه. له ایران سره د اړیکو په اړه د امریکا منتخب ولسمشر درید. او له پاکستان سره د سوداګریزې راکړې ورکړې کموالی. دا خبری پروگرام په هممهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ، او په ډېرې بخښنې سره چې نن د لیندۍ 14مه او د ډسمبر 4مه ده. په داسې حال کې چې په هیواد کې د سولې پروسې په اوږدو کې د پرمختګونو رپورټونه ورکول کېږي، زلمی خلیلزاد بیا د سیمې هیوادونو ته په سفر وتلی. د امریکایي ډیپلوماټ ویلي له ترکیې وروسته دوحې ته ځي، څو د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو له مرکچیانو سره د سیاسي حل لارې په پرمختګ او دایمي اوربند خبرې وکړي. ویل کېږي د دواړو لوریو پلاوی به د شنبې په ورځ د سولې اصلي خبرو په اجنډا بحث پیل کړي. د افغانستان د سولې په بهیر کې حکومت له طالبانو سره مخامخ خبرو کې دخیل شو. طالبانو او حکومت د خبرو په کړنلاره هوکړه کړې. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي سیمې ته سفر پیل کړی، هغه ترکیې ته تللی او بیا به قطر ته ولاړ شي. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي دوحې ته ځي، څو له دواړو لورو سره مرسته وکړي چې اوربند ته ورسیږي. له هغه ځایه دوحې ته ځم، څو پیدا کړم چې څرنګه کولی شو مرسته وکړو، څو د وروستۍ بریا په بنسټ یې د اصولو او کړنلارو په هوکړه کې د یوې سیاسي حللارې او دایمي اوربند لپاره چټک پرمختګ وکړي. در آخرین هفته های حکومت اداره دونالد ترامپ ایجاد میکنه که دکتر صبح خلیلزاد حداقل نتیجه از مذاکرات نفسگیری که با طالبان داشتن و امضای موافقتنامه دوحه داشته باشه. په کابل کې هم سیاسیون خلیلزاد ته مهم پیغام لري. له خلیلزاد غوښتنه لري چې د خپل توان تر کچه طالبان تر فشار لاندې راولي، څو اوربند ته غاړه کېږدي. خو ډېر خلک فکر کوي چې اوربند به سخت کار وي. مذاکرات آغاز شود تا جلوگیری از جنگ و خونریزی که در افغانستان هست شود. در کنار از یکی از اولویت های از این پروسه باید آتش بس باشد. بل خو ویل کېږي چې ټاکل شوی د دولت او طالبانو مرکشي ډلې د شنبې په ورځ د سولې خبرو په اجنډا بحث پیل کړي. اولویت ما به خاطر آرامش مردم افغانستان و همچنان به خاطر اعتماد سازی بیشتر میان طرفین رسیدن به یک آتش بس جامع خواهد بود. در اوربند خبر چقدر در حکومت غوښتنه ده و در اسلامی نظام خبر چقدر در طالبان غوښتنه ده. در دوال خبری چی دی در اجنډا پراس کده رسی چراسی. د خبرو د اجنډا په بس کې اوربند هم شامل دی. دوحې ته د زلمی خلیلزاد سفر له همدې مسئلې سره ارتباط لري. هغه غوښتنه چې په دې پړاو کې د طالبانو لخوا ورته مثبت ځواب ډېر سخت دی. ټاکل شوی د مصالحې عالي شورا د مشرتابه کمیټې ناسته سبا ارګ کې وشي. که څه هم عبدالله عبدالله له صلاح الدین ربانی او ګلبالدین حکمتیار سره کتلي او دوی ته یې په دې بهیر کې د ګډون بلنه ورکړې، خو اسلامي حزب وایي څو پورې د شورا په صلاحیتونو ډاډه نشي په دې کې ګډون نه کوي. د صلاح الدین ربانی په مشرۍ جمعیت اسلامي ګوند او رحمت الله نبیل هم ویلي چې تر اوسه یې د پخلاینی عالي شورا د مشرتابه په ناسته کې د ګډون پریکړه نه ده کړې. له څو میاشتو ځنډ او د پخلاینی عالي شورا د مشرتابه د غړو په نوملړ کې لږ بدلون وروسته ټاکل شوی چې د شنبې په ورځ د مشرتابه کمیټه په ارګ کې ناسته ترسره کړي. یک تعداد زیادی آمادگی دارن، کلش کسی که در نمایشن بوده تنها چند تا از رهبران سیاسی که پیشتر دفعه اول یک نوع ابا ورزیده بودن، اونا هم اقدارشان اشتراک میکنه.
د دې ناستې له ترسره کېدو مخکې عبدالله عبدالله له سیاسي مشرانو سره لیدنې درلودې څو په مشرتابه کې غړیتوب واخلي. دې لړ کې له ګلبدین حکمتیار او صلاحالدین رباني سره لیدنې شوې دي. له هغوی غوښتل شوي چې دې ناسته کې ګډون وکړي، خو اسلامي ازبې څو پورې چې د شورا په واکونو ډاډه نه شي په کې ګډون نه کوي. پذیرشی مبنی بر این که این اعضای شورای عالی مصالحه نقشی مشورتی ندارند، بلکه نقشی محتوایی دارند، بس همین کفایت میکنند. تصمیمی را که این اعضای شورا گرفتن به نیابت از قاطبه مردم افغانستان در خصوص صلح نهایی است. همین گپ اگر پذیرفته شود قضیه خلاص است و ما مشارکت میکنیم. خود صلاحالدین ربانی په مشرۍ اسلامي جمعیت وای تر اوسه د شنبې د ورځې د ناسته کې د ګډون یا نه ګډون پریکړه نه ده کړې. برزش کلانتر بالاخره تن به تن که آمدن صلح در افغانستان است و گفتگوی دائمی و رسیدن به قطع جنگ. د پخلان عالی شورا د مشرتابه کمیټه ناسته د ولسمشر غنی د 15 کسیز نوملړ له اعلان سره د مخالفت له کبله د عبدالله لخوا ځنډیدلې وه. او سرچینې وایي دا نوملړ د عبدالله عبدالله د څو پلویانو په ور زیاتولو سره وروستی شوی دی. د ولسمشر مرستیال امرالله صالح په مشرۍ د سهار د 6:30 بجو له ناستو د 1:30 ورځو په تیریدو خلک د دې کړنو راضي دي. دا ناستې لامل شوې چې 968 مجرمین ونیول شي، د کابل په پوهنتون د برید عاملان ونیول شي او جرایم جرمونه هم کابل کې کم شي. پوځي کارپوهان او خلک وایي د کابل په امنیت ساتنه کې د امرالله صالح کلتیا سبب شو چې د کابل د نام نه کولو ستر پروګرامونه شاند او د جنۍ پیښو ګراف راټیټ شي. ډېر جدي خبرداری، مجرمین به زندان ته ولاړ شي. دا یو خبرداری نه بلکې یو پیغام هم و. مرستیال ولسمشر 1:30 ورځې کېږي چې په دې شعار له مجرمینو سره کمپاین پیل کړی دی. د کابل د جنایي پیښو د ډېروالي علت څه و لا نه دی روښانه شوی، خو مرستیال ولسمشر له یوې ډلې کسانو سره د سهار د 6:30 په ناستو کې له جنایتکارو ډلو سره جدي چلند پیل کړی. فکر کېږي چې ښاغلی صالح د ماموریت کې مخکښ دی. کوشش هم پیدا کرده و تونسته تا حد زیادی از جرایم جلوگیری کنه. ما برنامه شیشنیمه تا جلسه شیشنیمه مثبت ارزیابی میکنم. خاغلی صالح 1:30 ورځې مخکې د سهار د 6:30 له ناستو په بېلابېلو برخو کې مبارزه پیل کړه. 973 شکمن په یاویشتو امنیتي اوضو کې نیول شوي. له 150 ډېر واټونه له لاسي پلورونکو پاک شوي دي. پارک سینما ورانه شوه. د کابل په پوهنتون د برید طراحان ونیول شول. له 60 د ډېرو غیر معیاري ودانیو جوړېدو مخنیوی شوی چې ټول د کارپوهانو په باور یوه لاسته راوړنه ده. د کابل اوسیدونکو هم د مرستیال ولسمشر د دې اقدام هرکلی کړی. دوی وایي نوموړی وتوانېدی چې جنایي پیښې کمې کړي. ما با این اعتقاد داریم که شاید آقای امرالله صالح بتانند که یک حداقل یک 50% آرامی را در کشور ما بیارند. امرالله صالح در رأس آمده، در رأس امنیت ایار در دست گرفته. میبینیم که روز به روز خصوصا نمی موبایل دوزی چقدر کم شده، رهزنی چقدر کم شده. مرستیال ولسمشر وایي د وسلوال مخالفینو په لیکو کې د ملي امنیت د منصوبینو نفوذ یوه لاسته راوړنه ده او د جمعې په ورځ په همدې تکتیک 15 ترهګر ونیول شول. د افغانستان لومړنی جنرال او پخوانی روغتیا وزیر سهیلا صدیق د پلازمینې کابل په سردار محمد داود خان روغتون کې د ورپیښې ناروغۍ له امله د جمعې په ورځ په 72 کې مړه شوه. سهیلا صدیق له نږدې 6 کلونو راهیسې د هیرې یا الزایمر په ناروغۍ اخته وه او سردار محمد داود خان روغتون کې یې درملنه کېده. د افغانستان روغتیا وزیر محمد جواد عثمانی د نوموړي مړینه د افغانستان لپاره نه جبرانیدونکې ضایع بولي. ډګر جنرال سهیلا صدیق نږدې 40 کاله سردار محمد داود خان په روغتون کې دنده ترسره کړې ده. هغې د الزایمر یا ایرودو ناروغي درلوده او له 6 کلونو راهیسې په دې روغتون کې بستر وه. هغه د وروستیو کې په کرونا هم اخته شوې وه او د جمعې په سهار د سردار محمد داود خان په روغتون کې مړه شوه. جنرال صاحب هم مصابه مرض کووید 19 شده بود، در پالویش امراض سابقه که فشار بلند، امراض قلبی پیش موجود بوده و اخیرا به سبب از همین مرض کووید 19 و اختلاطاتی از روز که ERDS میگه در یه عجله لبای گفتن خود. دو بیا کلن جنرال سهیلا صدیق در کابل په زاړه ښار کې نړۍ ته راغلی وه. هغه په 1950 کال کې چې د کابل پوهنتون د طب محصله وه د زده کړو لپاره
روسیه ته ولاړه او د ډاکټرا سره د لغه ځای تر لاسه کړ. هغه وروسته په سردار محمد داود خان روغتون کې دنده پیل کړه. سهیلا صدیق د غره جراح په توګه هم یاده شوې ده. ډګر جنرال سهیلا صدیق څو کاله د سردار محمد داود خان روغتون د قومندان او له 2001 تر 2003 کلونو د عام روغتیا وزیر په توګه کار کړی دی. ډاکټره کې مجروحین جنگ همیشه صادقانه او مادرانه تداوی میکرد و اضافه از 40 سال در نظام افغانستان در بخش طبابت و بخش حقوق زن اینا خدمت کردند. جنرال سهیلا صدیق وعده نو کړی او کابل ښار کې خپلوان هم نو. با مو وضعی که قبل از طالبا طبابت میکرد در زمان طالب ها هم با مو رقم همکاری میکرد. اسنای کار بسیار دیسپلین داشت، اما وقتی که برآمد بیرون این مثل یک دوست، مثل یک رفیق با هم برخورد میکرد. میری دفاع وزارت وی خاور تا جنرال سهیلا صدیق د سپارلو زنگری مراسم بعد شنبه پر استر سره شي. ولسمشر محمد اشرف غنی د یوې اعلامیې په خپرولو سره د سهیلا صدیق په مړینه خوشینی ښودلی. سهیلا صدیق د محمد صدیق لور او د کندهار معروف ولسوالۍ اصلي اوسیدونکی و. بلخ کې تختول شوی ماشوم عبدالرؤف لا هم د تختونکو له منګلو نه دی آزاد شوی. خپلوان یې چې مزار شریف ښار کې پر لات کړی وایي که حکومت د دې ماشوم د ژر ژغورلو لپاره اقدام ونه کړي د حیرتان سوداګریز بندر به وتړي. امنیتي بنسټونه وایي په دې مسئلې اوس کشفي ځواکونه کار کوي او په دې اړه دا مهال نور څه نشي ویلی. نه کلن عبدالرؤف په مزار شریف ښار کې د یوه خصوصي ښوونځي زده کوونکی و چې نږدې یوه میاشت مخکې ښوونځي ته پلار د تښتونکو لخوا چې پوځي جامې پر تن وې وتښتول شو. تر دا مهاله څرک نه دی لګېدلی. تښتونکو یوه ویډیو اخیستې او کورنۍ ته یې لېږلې ده چې لوڅ او په زنځیرونو تړلی دی او په ژړا کې له خپلې کورنۍ غواړي چې مرسته یې وکړي. تښتونکو په یوې ټلیفوني اړیکه کې د نوموړي ماشوم له کورنۍ غوښتي چې د آزادېدو په بدل کې یو نیم میلیون ډالر ورکړي. د دې ماشوم خپلوانو له څو ورځو راهیسې مزار شریف ښار کې د ماشوم ژغورلو لپاره د پرلت خیمه درولې. دوی خبرداری ورکوي چې که حکومت ژر لاس په کار نه شي د ایرتان بندر به د سوداګریزو مالونو په مخ وتړي. په خاطر از رهایی عبدالرؤف جان فردا انشاءالله به خاطر نمی دادخواهی ما بندر ایرتان و بسته خواهم ساخت. هدف ما فقط رهایی عبدالرؤف جان و با پنجه قانون سپردن عاملین اختطاف عبدالرؤف جان است. امنیتی بنسټونه بیا وایي چې د تښتول شوي ماشوم عبدالرؤف د ژغورنې لپاره هڅې او څېړنې روانې دي او اوس د برخه کې نور څه نشي ویلی. ولسمشر غنی وایي په کرونا واکسین د لاسرسي په صورت کې بې وزلي هېوادونه باید هیر نه شي. نوموړي د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په ناسته کې ټینګار کړی چې د کرونا وایرس دویمه څپه د افغانستان د خلکو دروازو تر شا رسېدلې او په وینا یې بې وزلي او سړه هوا به یې سرایت لا پسې پراخ کړي. ښاغلي غنی ټینګار کړی چې ښځو له کرونا وایرس ډېر زیان لیدلی دی. ولسمشر غنی چې د کورونا په اړه د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ ناستې ته خبرې کولې وویل چې د کورونا ویروس سرایت د ټولې نړۍ اقتصادي زیربناوې اغېزمنې کړې دي. د ولسمشر په خبره افغانستان مخ په ودې هېواد په توګه له دې ویروس ډېر اقتصادي، ځاني او کاري زیانونه ګاللي دي. د واکسین په ویش کې د څوارخیزو سازمانونو رول له ځانګړي ارزښت برخمن دی. زموږ غوښتنه د دې واکسین په اړه دا ده چې د نړیوال مهم توکي په توګه باید ټولو ته د لاسرسي وړ وي. ولسمشر غنی له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې بېوزله هېوادونه باید د کووید-19 واکسین څخه بې برخې نه شي. ولسمشر غنی وویل چې د کورونا ویروس د تمو خلاف د هېوادونو ترمنځ نابرابري ډېره کړې ده، خو د مخ په ودې هېوادونو ترمنځ یې د همکارۍ لپاره یو ښه فرصت هم برابر کړی دی. دی وایي ښځو د کورونا ویروس له کبله ډېر زیان لیدلی دی. اوس د کرونا دویمه څپه زموږ د کورونو دروازو ته رارسېدلې. پوهاوی لږ دی په دې اړه چې سړی هوا کې دا ویروس څومره جدي دی. په داسې حال کې چې بې وزدي هم ډېره ده، موږ د ژمي په موسم کې د دې ویروس له دویمې څپې سره مخامخ یو. د دولت د رسمي معلوماتو له مخې تر دا مهاله هېواد کې په کورونا نږدې 40,000 کسان اخته شوي چې له دې ډلې 1,841 کسان مړه شوي، خو ګمان کېږي چې د مړینې ګراف به له دې ډېر زیات وي.
باید بنیاد وریا خدمتونو په لړ کې د ننګرهار په پچیر اکام ولسوالۍ کې د فاطمه بیات روغتون ترمیم کړ. ځایي استوګن وای بیات هر کله په سخت وخت کې له دوی سره مرسته کړې. مسؤولین وایي بیات بنسټ د 14 کلونو راهیسې په پچیر اکام روغتیایي خدمتونو کې همکاري کړې ده. رحمت الله زیارمل له نورو جزئیات سره. دا د ننګرهار د پچیر اکام ولسوالۍ مرکزی روغتون دی. دا روغتون شاوخوا 14 کال وړاندې د بیات بنسټ لخوا جوړ شوی. نړۍ هغه وخت د پچیر اکام په توره بوړه کې د القاعده او طالب جنګیالي لټول، خو بیات بنیاد په عمدي سیمه کې د بیچاره جګړه ځپلو افغانانو لپاره د وړیا روغتیایي خدماتو همکاري پیل کړه. د دې روغتون د ودانۍ بېلابېلې برخې زیانمنې شوې وې چې بیات بنسټ د خلکو په غوښتنه بیا ترمیم کړي. دغه دروازې چې ترمیم شوي دي، دا دروازې په داسې حال باندې پاتې نه وي. دغه دروازې چا چوکاټ خراب شوی او چا پله خرابه شوی وه. دغه رنګ چې تاسو دلته اوس ګورئ، دا رنګ په دې حالت باندې نه و پاتې، مکمل د منځه تللی. او دا چت یې وګوره، همداسې دا چاپوراس او کولپک او څه او څه دغه کارونه چې موږ دوته په هغه وړاندیز کړی او دغه کړی و، هغه وړاندیز حتی چې موږ څه په وړاندیز کې بعضې ټکي که موږ نه کم نکات پاتې وه، هغه هم دوی په ضرورت کې نیولي وه. او دلته یې موږ سره دغه تعمیر یو ځلې بیا دغه ولسونو په مخ کې چې هغه څه رقم سالمه استفاده د ولسونو ته نوکي هغسې یو آماده شو دغه تعمیر. د فاطمه بیات په دې روغتون کې د جراحي، داخله، زیګون، واکسینو او روغتیایي پوهاوي خدمات پال دي. د همګړۍ د ادا په نوم د حکومت یوه قراردادي انجو دغه خدمات وړاندې کوي چې خلک ترې خوښ دي. خو وایي بیات بنیاد هغه بنسټ دی چې په لومړي ځلې دې خدماتو ته زمینه برابره کړې. باید نه ډېر خوشحاله یو چې دا کار یې موږ ته په نږدې وخت کې ډېر زر وکړو. او موږ مریضان هم مشکل کې وو، ټول خلک خپل پرسونال هم مشکل کې، کوټې را څکېدلې که نه د مریضانو اتاقونه باران کې څکېدل. او شکر دی هر څه ښه فعاله شوله، ښه جوړ شوله. عملا دی ګورو چې کانکریټي کار شوی دی، پوخ کار شوی دی، ښه کار شوی دی. موږ بیا هم په پای کې د دوی نه مننه کوو، بیا هم د دوی توجه راوړو، ځکه چې پچیر اکام ولسوالۍ چې دی دغه چې دي دا ودانۍ چې دي، دا نورم ترمیم ته ضرورت لري، نورم ترمیم ته ضرورت لري، ځکه دا د انسان د ژوند مسلې دي. دلته د فاطمه بیات روغتون چې د پچیر اکام د روغتون په نوم مشهور دی، د ټولې ولسوالۍ د خلکو لپاره روغتیایي خدمات وړاندې کوي. د یاد روغتون مشر له نورو مرستندوی بنسټونو څخه هم د ورته همکارۍ غوښتنه کوي. هم یې رنګ راته وکړو، ټول تعمیر دننه او بهر ته یې رنګ راته وکړو، او هم یې راته دروازې او شدار او کړکۍ ترمیم کړي، او هم یې راته جالۍ ولګولې. انشاءالله په آینده کې به تعمیر د 15 کال پورې به انشاءالله موږ د دې نه ښه مستفید شو. او که بیا هم رانې دو ته موږ عرض کړو، انشاءالله دوی به راسره په دې کې همکاري کوي. موږ له دوی نه یو جهان مننه کوو چې دې خوار غریب ولس ته مراجعه وکړه او دغه تعمیر یې موږ ته بیا جوړ کړ. په ننګرهار کې د روغتیا په برخه کې د حکومت د یوې قراردادي انجو ادام رستیال وحید الله هغه وایي په پچیر اکام کې به د بیات بنسټ په همکارۍ خلکو ته د روغتیایي خدماتو په برخه کې خپل پام لا ډیر کړي. په دې وروستیو کلونو کې د دې کلینیک یا د دې ودانۍ ګڼې برخې زیانمنې شوې وي. د خلکو په وړاندیز دا بیا په اساسي توګه ورغولو، خو خلک له دې امله ډېر خوشحاله دي چې د دې ودانۍ د جوړېدلو له امله وروسته دلته نورو ادارو بلا کارونه وکړل، او اوس په دې سیمه کې د خلکو دپاره ډېر روغتیایي خدمات ترسره کیږي. رحمت الله زیرمل، آریانا نیوز، پچیر اکام. خراغلاز دا هم څولان بهرنی خبرونه. د امریکا منتخب ولسمشر جو بایدن د ایران پر وړاندې د ډونالد ټرمپ پر سیاستونو په نیوکې سره ویلي نه پوهیږي چې د محسن فخریزاده وژنه به د تهران او واشنگټن ترمنځ پر اختلافاتو څه اغیز ولري. بایدن ویلي د ایران او امریکا ترمنځ به د مسلو حل ستونزمن وي. هغه چې له خپلې مرستیالې کمالا هاریس سره یې په ګډه سی این این سره مرکه کړې، د ډونالډ ټرمپ پر بهرني سیاست چې ایران سره چلن هم پکې شاملېږي نیوکه وکړه. ښاغلي بایدن ویلي که ډونالډ ټرمپ د ولسمشرۍ د لوړې مراسمو ته ورنه شي نو شخصا پر ده اغیز نه لري، خو زیاته کړې ده څه چې زه اندېښمن یم په کورنۍ سیاست تر اغیزو ورهاخوا بهرنۍ نړۍ ته زموږ د وړاندې کیدونکي تصویر په اړه اندېښنه ده. بایدن تر دې وړاندې ویلي وو که ایران د اټومي هوکړې د محدودیتونو پلي کېدو ته راوګرځي نو دای به هم امریکا بیرته دغه تړون ته وګرځوي.
کرونا ویروس په پاکستان کې په 50 ورځو کې 10 ډاکټران برکړي. د پاکستان د روغتیا پالانو ټولنې په یو راپور کې ویلي دا ډاکټران د نومبر له 8مې څخه د دسمبر تر 2مې نیټې پورې د پاکستان په بیلابیلو ښارونو کې مړه شوي. د پی ایم ای راپور وایي چې نومبر میاشت د ډاکټرانو لپاره تر ټولو مرګونې وه، ځکه د کرونا له لاسه 300 ډاکټرانو سا ورکړه. په دې سره په کووډ-19 ناروغۍ باندې په پاکستان کې د ټولو مړه شویو ډاکټرانو شمېر 300 ته رسېدلی دی. د حکومت شمېرو له مخې په پاکستان کې د نومبر له 12مې یو وارې بیا هره ورځ له 2000 زیات کسان په کرونا اخته شوي. په پاکستان کې ټول ټال 410,000 کسان په کرونا اخته شوي، چې له ډلې یې څه باندې 8200 تنه مړه شوي دي. فرانسوي چارواکو له اسلامي افراطیت سره د احتمالي اړیکو په شک د لسګونو جوماتونو او لمانځه لپاره د ځانګړو شویو تالارونو پلټنه پیل کړې ده. دا د تېر اکتوبر د بریدونو پر وړاندې غبرګون دی چې لا یوه ښوونکي سموئل پیټي پکې سر پرې شو او پړی یې پر توندلارو اسلام پالو اچول شوې ده. د فرانسوي رسنیو د رپورټ له مخې کورنیو چارو وزیر سیمه ییز امنیتي چارواکو ته په یوه یادښت کې ویلي په دغه کمپاین کې به شپږاویا جوماتونه او د لمانځه تالارونه چې شپاړس یې پاریس کې دي په ځانګړي ډول وپلټل او وڅارل شي. د خبرونو دوام آریانا نیوز کې ګورئ. یو ځل بیا له پاکستان سره د سوداګریزې راکړې ورکړې د پراخېدو هڅې روانې دي، خو په ورته حالت کې داسې هم لیدل کیږي چې د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینو په وینا له پاکستان سره سوداګري په بې مخینې توګه راټیټه شوې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مسؤلینو په وینا په روان میلادي کال کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ کچه شاوخوا 800 میلیون ډالره وه، خو درې کاله وړاندې د دواړو هیوادونو سوداګري 3 میلیارد ډالرو ته رسېدله. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د پاکستان هیواد له خوانه افغان سوداګرو په وړاندې د ستونزو د زیاتوالي له امله له پاکستان سره د کلنۍ راکړې ورکړې کچه 800 میلیونه ډالرو ته راټیټه شوې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونه یې عمده لامل د پاکستان له خوانه افغان سوداګرو سره د ټولو سوداګریزو اصولو او سازمانونو خلاف عمل بولي. تجارت بین کشور پاکستان و افغانستان در این سال کاهش داشت و علت کاهش داشته این تجارت یک ویروس کرونا که کارهای تجارت بین دو کشور توقف داد و دومیش هم که مشکلات هایی که در سر مرز افغانستان پاکستان بود. د صنعت او سوداګری وزارت مسؤلین هم له پاکستان سره د سوداګری د کچې کموالی مني، خو دغه وزارت یې عوامل د کرونا له امله د دواړو هیوادونو ترمنځ د لارې بندېدل بولي. دوی وایي افغان حکومت هڅه کوي له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښې اقتصادي اړیکې ولري. ما تمام تلاش خود را میکنیم که از طریق راه‌های زمینی و هوایی رابطه خوب تجارتی و اقتصادی با تمام کشورهای دنیا از جمله کشورهای همسایه داشته باشیم. د سوداګری او پانګونې خونی مسؤلین وایي چې له ایران سره د افغان سوداګرو سوداګري نقدي 4 میلیارد ډالرو ته رسیږي، او زیاتوي چې ورځ تر بلې له ایران سره سوداګري د پراختیا په حال کې ده. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یو امریکایی ډالر پوره و اویا افغانۍ، یوه یورو 2 نوي افغانۍ، لس پوله د امارات او درهم 40 افغانۍ نوي پوله. زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 10 پوله، زر پاکستانی کلدارې 400 و 800 افغانۍ، او زر هندۍ کلدارې 1000 و 1100 افغانۍ. بیا هم خلق لست. د کابل فوټسال غوره لیګ د سیالیو په دوام وی آی پی نیمه وروستي پړاو ته لارو مونده. د لوبډلې په 4 پایلې اطمینان ته ماتې ورکړه او دې پړاو ته ورسېده. په بله لوبه کې شریفي سپورت 15-2 شهید نسیم ته ماتې ورکړه او د وی آی پی تر څنګ نیمه وروستي پړاو ته لارو مونده. دا سیالۍ هره ورځ په قانوني او ژوندۍ بڼه د آریانا نړیوال ټلویزیون له لارې خپرېږي.
د پلازمینه د باولنګ غوروی نیمه وروستي پړاو سیالۍ د شپږو ښځو او شپږو نارینه لوبغاړو په ټاکل کېدو پای وموند. په دې سیالۍ کې د ښځو او نارینه وو په برخه کې څلېرویشت لوبغاړو د دوو ورځو لپاره ولوبېدل. ټاکل شوې تر راتلونکو لسو ورځو کابل د شمال، لویدیځ او مرکز زونونو په ګډون د هېواد د باولنګ د ملي لوبډلې د غوروي سیالیو کوربه وي. حضرت عمر فاروق فوټبال لوبډله د بغلان فوټبال غوره لیګ اتلولي خپله کړه. د لوبډلې په پایلوبه کې د عقاب پر وړاندې لوبه وکړه او په دوهیو یې خپل سیال مات کړ، چې له دې سره به عمر فاروق لوبډله د شمالو ختیځ زونونو د اتلولیو په سیالۍ کې هم برخه واخلي. د بغلان د فوټبال فدراسیون مسؤلین وایي دا سیالۍ د کرونا ویروس د دویمې څپې د خورېدو د اندېښنې له امله په خلاصه توګه وشوې. دا هم د هوا حالاتو وړاندوینه. یا هم ساسی کوربه هم ساسی ملتی هم بغارد.